أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن زم ٹاپک تے دا ایل ایم ایس اے آئی او یو کم ورکشاپ تے پ ایل ایم ایس باندھ دے باز سٹوڈنٹ وائز سر زم ورکشاپ کل دے باز سٹوڈنٹ وائز سر ایل ایم ایس نہ دے راغلے ایل ایم ایس پ ای میل لازی پ نمبر راجی نو دا ٹول خبری پا پدی کی ڈسکس کو بیا کسان وائز سر مون نہ پوئی بو چسن چل لے دا ولی نان کی با سٹوڈنٹ چې دی ایل ایم ایس راغلی دی او نه د کی نه لاګین کیږي تاسو باندې شو کې چې سر ته بلا شي په سرچ کې به ای آی او یو وه چې ای آی او یو کله کلیک کوي بیا به دلته راشي اگاهی ایل ایم ایس پورټل. اگاهی ایل ایم ایس پورټل به کلیک کوي په دې کې به بیا سپرینګ 2022 نه 8 2022 کلیک کوي لاګین کوي. دا چې کله تاسو لاګین کوي نو په دې کې زما سره یو اولډ دا اولډ ایل ایم ایس دی چې هغه سره لاګین شو نو که په دې کې به تاسو ته 8 2022 والا قیدا خو کنټینیو والې نه دو دا ځکه دلته شو شو په دې بعض په دې کې په دې نیو سټوډنټ په دې کې چې وایي که نه په دې کې به 8 2022 والا کوډ شو کوي درته او اوس چې دی او په دې کې سره سپرینګ 2022 مطلب دا کنټینیو سټوډنټ والې ځکه دا سم دی. بیا بعض سټوډنټ وایي چې سر ایل ایم ایس رالو خو کار نه کوي نو دا به چیک کوو صحیح ده چې ایل ایم ایس رالو او کار نه کوي نو دا به چیک کوو یوز اندر پاسورډ بیا به دا کلیک کړي دا ایل ایم ایس شو نو په دې کې چې دا تاسو ووایئ په دې کې بیا پاسورډ دی نو ٹی ای جی ٹی 0 186 دا چې تاسو کله کلیک کړي نو په دې رالو یو اکاؤنٹ اور پاسورډ اینڈ کریک یو ڈونٹ ریمبر آر پاسورڈ چې تاسو داس راشي نو تاسو دشیو کوي زه به تاسو ته ای میل درکم ای میل د تاسو کوم په ویډیو کې د هر یو اوریجنل آفس والا خپل خپل اوریجنل آفس ته به ای میل وکړي چې اوریجنل آفس ته ای میل وکړي نو هغه به درسو کې د آی ډي بسو کې ایکو کې نو اوس راځو هغې ته ای یو کی طرف سے نئی اسٹوڈنٹ کو ایل ایم ایس کی یوزر نیم اور پاس ورڈ شروع ہوئی لیکن لاگ ان نہیں ہو رہا. جب کسی کی ورک شاپ ہو تو اس کی آئی ڈی ایکٹیو کرے گی پھر بھی لاگ ان نہیں ہو رہا تو اپنے ریجنل آفس سے کال یا ای میل کے ذریعے رابطہ کریں. او دا چرے دا پر میسج مان دے راضی ایل ایم ایس والا پاس ورڈ دا پر میسج مان دے راضی ای میل نہ راضی اسٹوڈنٹ ران دوسری ریسیو شوی دی ٹھیک تھا. دا دې زم سره آل ریجنل آفس ای میل دی اتې مرګري د سوات د پشاور د مردان د کوهاټ ډی خان چترال اقتاباد نظم سره سری دا ای میل دی. په دې ای میل په ذریعه سره تاسو ته ویلی شي اچھا ایڈمیشن کنفرم شوی دی او ای میل وطن راغلی یا ډیلیټ شوی دی هم ورته وایي ور لادیږي چاته چې راغله هغه ته زما دا ای میل ایکټیو کا نه ای میل بولوم سکی ایکټیو کی دا زم سره سری ریجنل آفس ای میل دی. بیا هم چاته سا پرابلم وي نه هغو میسج او کمنټ کولی شي. شکریہ.